بسم الله الرحمن الرحیم. اول دفافین ارگنائزیشن او راتلونکي چې کوم په سټیج باندې مهمانان ناستي او تاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوم. ما منشور چې دا ډیر لمبا چوڑا نه ده، کوشش مې دا کوم چې پینجو لاس پینجو پتی دی کنه چې پینجو نوکتی خلوش غوندرنا دا څنګه چې شپږمې نوکته ته واوښته. یہ کہ پوائنٹ نمبر 1 چکندہ امن و امان کے قیام کے لیے عملی اقدامات کرنا. لیکن یہ اسناری کا نا زوائیں چھ عملی اقدامات پکار دی. عملی اقدامات دا سی چھ لکسیمو وانڈے چھ ڈرون حملہ وصلہ ایم پی اے پا خاموش سا پارٹی پا خاموش اس لے ما آواز چک انشاءاللہ دیتا عملی اقدامات وائی. نمبر 2 معیاری تعلیم اور فنی تعلیم کے اداروں کا قیام اور پہلے سے موجود اداروں کو فعال بنانا. چونکہ حکومت نے ادارے بنائے ہیں لیکن فعال نہیں ہیں تو ان کو فعال کرنے کی کوشش کریں گے. ضلع میں موجود ہسپتالوں اور صحت مراکز کو فعال اور بہتر بنائیں گے. موسمیاتی تبدیلی کچھ سیاسی پارٹیوں کے منشور میں بھی شامل ہے لیکن ہمارے لوگ موسمیاتی تبدیلی کو نہیں سمجھتے، تو میں نے منشور میں موسمیاتی تبدیلی کو بھی شامل کیا ہے کیونکہ انسانی سرگرمیوں کی بدولت عالمی درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ماحولیاتی بحران کے خطرات کو سمجھنا اور مقامی سطح پر لوگوں کو ان خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار کرنا. کلائمیٹ چینج سے نمٹنے کے لیے مقامی لوگوں کی رائے کو ملکی ماحولیاتی پالیسی کا حصہ بنانا، موسم کی مانیٹرنگ کے لیے ویدر اسٹیشن کے قیام کے لیے کوشش کرنا، لکی مروت کو شدید موسمی حالات سے بچانے کے لیے مقامی سطح پر شعور اور آگاہی کے ساتھ ساتھ ضلع بھر میں پانی کی ترسیل و تقسیم کو بہتر کرنے اور روایتی طریقوں اور سرگرمیوں کو فعال بنانا. اور چونکہ لکی مروت کی کثیر آبادی جو ہے وہ بے روزگار ہے، تو بے روزگاری کے خاتمے کے لیے درتنگ کے مقام پر انڈسٹریل زون کے قیام کے لیے کوشش کرنا، سرمایہ داروں کو لکی مروت میں فرٹیلائزر فیکٹری، شیشہ بنانے کی فیکٹری، ٹیکسٹائل ملز اور کاپر فیکٹری کے قیام کے لیے آمادہ کرنا. خبر دادا چھے ما باندې کوشش تا ما باندې دعوت ورکول دي. درتنگ میں دے پر اخکڑا دا چې درتنگ سرا چشمن ازدو دا بجلی نظام آسانی سر ورطرت لیسی، داود خیل نزدو دا بجلی نظام آسانی سر رات لیسی، گیس تے پلین ورطرت اصل دا چونکہ فیکٹریو تا گیس زیاد ضرورت بھی نو دے پا وجہ باندے مولا درتنگ ورطا اخکڑا دا چھے لڑ با آسانی بھی اس طرح سی پیک پا نزدوئی نو سرمایہ دار بلوش دفترف تا توجہ ورکی. کما خبر مو چوکلا دے پانی کی ترسیل و تقسیم کو بہتر بنانا. چونکہ مورا کتاز خیال کرے شبران وسی اوبرے سی او گمبلے تا کور میں تواچے جا یقنا بعد درتنگ خواتا دریاسین تا یقنا بعد سمندر تلاری سی نو ما خپل دا غدا چی جے پہ جا باندے دا سے منصوبے جوڑول پکاری چی دا اوبو مولا والے لغرن راجی چی زائکی جی نو چی کور میں گمبلے تا نرسی جی یقنا مخ چی جے پہ جا باندے چیر ڈیمونو ورطا جوڑ سی چی دا سے ماہرین ورطا رہی سی آگا داس طریقے ورطا جوڑی کی دا کم از کم آلتا مزکی چی جذب کیجی نو دیسرا با دا واٹر لیول چکم دا واٹر ٹیبل چکم دا آبر چی کیجی. تاسو کا خیال کرائی اکثر پر پمپونا بورنگانا وچ سی او وچ چکا سی چی اوبلان دے روانی دی نو دا اوبو چی مولا زای کود دغا پارا با کوشش کو چرنگے نہری نظام دا مولا والا چنا چکو بال صلاح دا دی پارا با کوشش کو چی دا نورہاں بحال سی. دینا علاوہ لفٹ ایریگیشن سکیم دا گمبیلین اوبر خزائی پا دا ملنگا دے خواتا دا بحال اولو پارا اقدامات کول درہ چو اسلر ہونے بحال سلی دی خلقا مکمل نہیں دی بحال. دینا علاوہ نور با کوشش کو کچیر تا پا درتنگ خواتا چونکہ نیر یا دیم ممکن ندا جکا چکم ماہرین دی غصر چکم مورا خبر سلی دی آوائی چی دالتا دیم ممکن ندا خو لفٹ ایریگیشن چکم دا آم ممکن دا. لفٹ ایریگیشن دیتا ہوئی چی لکا تو با باندے ہو خزے چرنگے لکه موږ ټانچې ته اوبه وخوځو بیا نه بعد بیا غسل خانو ته دغه ته کنیکشن ورکو نو دا یو طریقه سته چې موږ له کور مې نه اوبه چیږي کو په ماشین ذریعه باندې او بیا نیر ورته جوړ کو په نیر باندې کېږي. نو دې پر به ان شاء الله زه خپل کوشش کوم. زه 1 سپټمبر 2023 کې د ډیپارټمنټ اف انټرنیشنل افیرز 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 د ډیپارټمنټ اف انټرنیشنل
اکثر خلک راوږي وایي چې کوئی 200 ووټونه بدي چې کوئی 300 بدي چې کوئی 500 بدي. زه ورته ما دا خپل ووټ پر کړی دا زه دا خپل ووټ حقدار یو نه وینم چې دا چور خلک دي دا د ووټ حقدار نه وینم. یو کس داسې نه وایي چې لکۍ پر به زه چو وکړم. هر سړی لګیا دا څوک کاروبار پاره څوک خپل فائدې پاره. زه چا پسې ذاتي خبرې نه کوم خو لکه چې چور امیدواران دي تاسو ټول پیژندو یو سره دا منشورونه چې دی وایي چې زه به دا کار کوم. نو ما امید ده چې ان شاء الله زه به په دغه منشور باندې عمل کوم او لکۍ خلک په ان شاء الله ډېر ښه تعداد سره ماته ووټ راکوي چې چوره د خلکو توقع ده ان شاء الله هغه نه به ډېر زیات ووټ اخلم. ډېره مهرباني ډېره شکریه او ډېره په اخره چې د فافین ارګنایزیشن او تاسو یو ویری بیا ډېره شکریه ادا کوم. السلام علیکم.